بلې ورېره زوري خبره شیرشال ته ما خواته ناس ته نو اباسین سره چې ګله محفل کې ناس شاکر سم دا غستر کې ډیر کولاوی راغی او شیر هم دی کنه هغه ټول محفل ته ګوري نو ما دا خبره یې ورېره دلته چا دې تعریف وکول کده نوم به وایم زه بغاله راځه ته یاو کنه ګاله آ واو ایو دې تعریف ولا وکړ بیا دې ډیر خبره ډیر مزدار خبره به کوله خو چې چا به تنقید وکړو نو ویل نو زه سیګار دې مشره چې دې مقالو تر رسندان کا دې مقالو ته د سندان کا په کې پیږي د پلکونو گزارونه زه هم لا دې سخت نه تشوې نه زما په کتاب باندې تنقید روان دي والله دا مشران نه تلري شاکر سي دی الله لري احسان سي می پاول دل اور درې ژه خوشاله سي احسان سي دې ډیر خپل مقاله مو ویله دا مشران دې راته الله لري د دې نه بزدا کړه کوم کم چې هغه یو شیر وایو چې ابشارا پښتانه ګورې بخنه غواړم کرنه غلې چې یو ځل مې دینه واورېد چې ابشارا پښتانه ګورې د ځمکې خلک نه دي د خپل خپل ستور له جدا اسمان پکار دي ما ته وي څنګه ما یاري شي ما سره چاره بهرحال خپل تعریف په خپله کوم برخه شاعري د کتاب ته مبارکباد وایم ټول سواد خاورې ته مبارکباد وایم د سنگ الله ګران نه نه سړی ما نه دی خراب کړی دا خو ښه ده چې ته الله جان سے پورا قصه ونه کړې ته پورا ثبوت راوړو کنه بهرحال زده کړه به کوو په دې به خفه کېږو هم نه دا مشران دا خبرې چې دا زمونږ لارښودان دي دونه به زده کړه کوو زما د کتاب هم څو مخکتنې وشي په هغه کې ما ته هم د ډېرو کمیانو پته ولګېده نو مونږ خو واړه یو زده کړه به کوو د وخت سره په دې خبرو به نه خفه کېږو زه یو څو شعرونه به وایم شاکر سره ځکه چې ما ته د خبرو د نظم څه نه لویدو یو څو شعرونه وایم په هغې به اجازه لرم چې نغې نه به واورو چې یو څو شعرونه وایم تازه چې نعره وشوله لداره خدای دې خیر کی نعره وشوله لداره خدای دې خیر کی منصوري چغه د یاره خدای دې خیر کی نعره وشوله لداره خدای دې خیر کی منصوري چغه د یاره خدای دې خیر کی د خیالونو پیداواره خدای دې خیر کی دا ټول کتابونو ته ډالې چی دا شاعر کتاب ته چی د خیالونو پیداواره خدای دې خیر کی خلق راوړې تر بازار خدای دې خیر کی دا مننه د خیالونو پیداواره خدای دې خیر کی خلق راوړې تر بازار خدای دې خیر کی عزت لار سه زمواره خدای دې خیر کی زب زم پخپل لار خدای دې خیر کی ز مننه ز تلان سه زمواره خدای دې خیر کی زب زم پخپل لار خدای دې خیر کی فکر مکو و بادار خدای دې خیر کی هدر واخل داهندار خدای دې خیر کی من فکر مکو و بادار خدای دې خیر کی هدر واخل داهندار خدای دې خیر کی او ی دزړه رنز بیمار خدای دې خیر کی ی دزړه رنز بیمار خدای دې خیر کی منی نشوي لا نارا خدای دې خیر کی او غرزن سے ابزار د بنگول خمار خدای دې خیر کی شیخ حکیم فتلا خدای دې خیر وسو شیر نن اوره مې مقدسه صحیفه و مال خوا مقدسه صحیفه و مال خوا مخ دی نور و سپاره و مال خوا ک صدر وو ک شمله و مال خوا زما دغه اساس و مال خوا مننه مقدسه صحیفه و مال خوا مخ دی نور و سپاره و مال خوا ک صدر وو ک شمله و مال خوا زما دغه اساس و مال خوا مارا وړی دوپټا و تال خوا ستا په سر باندې پرتا و مال ما مارا وړی دوپټا و تال خوا ستا په سر باندې پرتا و مال خوا ستا تندې و ستا سجدا و تال خوا ستا تندې و ستا سجدا و تال خوا مینا لو یا مرتبه و مال خوا ستا تندې و ستا سجدا و تال خوا مینا لو یا مرتبه و مال خوا ستا چې کما عقیده و تال خوا زما دغه عقیده و مال خوا ستا چې کما عقیده و تال خوا زما دغه عقیده و مال خوا او بس خودمره و چې زب پیو د شوم ک ګولې و ک نشه و مال خوا بس خودمره و چې زب پیو د شوم ک ګولې و ک نشه و مال خوا ګران د انیشه تجربه و مال خوا ژوند رنگینه حادثه و مال خوا یو غزل یو شعر نه نور مې ملګری غوښتنه کړی دې شي تر صوبا د ژوندون له سختو ځان ساتم پیرا تر صوبه له ژوندون له سختو ځان ساتم پیرا تر صوبه له دې خلکو نه گریوان ساتم پیرا شاکر صاحب تر صوبه د خپل شر نه بل انسان ساتم پیرا تر صوبه د خپل شر نه بل انسان ساتم پیرا تر صوبه په لستونی کې ماران ساتم پیرا شاکر صاحب تر صوبه د انسان نه د حیوان ساتم پیرا تر صوبه د انسان نه د حیوان ساتم پیرا تر صوبه د ښکاریانو نه مارغان ساتم پیرا نن او تر صوبه
د انسان نه د حیوان ساتمه پیرا ترسو به د انسان نه د حیوان ساتمه پیرا ترسو به د ښکاریانو نه مارغان ساتمه پیرا او ترسو به دستګیره د خپل ذات په حد کې اوسم ترسو به دستګیره د خپل ذات په حد کې اوسم ترسو به د خپل فکر بندیوان ساتمه پیرا تنها سه ترسو به پسینه کې می ګمان ساتمه پیرا ترسو به پسینه کې می ګمان ساتمه پیرا ترسو به پتاخونو کې قران ساتمه پیرا او ترسو لکه مجنون به د لیلا په انتظار يم ترسو لکه مجنون به د لیلا په انتظار يم ترسو به زدا خوشي بیابان ساتمه پیرا ترسو به په جنت کې زدا حور منس کې ناس يم ترسو به په جنت کې زدا حور منس کې ناس يم ترسو به می په خوا کې د غلمان ساتمه پیرا مننه او سفر د ژوندانه چې می روان ساتمه پیرا سفر د ژوندانه چې می روان ساتمه پیرا یو څوک خو بیا خامخه جانان ساتمه پیرا او هغه چې زما لاس ول رومال راوړو نو سشوا هغه چې زما لاس ول رومال راوړو نو سشوا زه هم د هغه پوزې له پیزوان ساتمه پیر او شاکر سه زما په دروازو کې سر کیټی ته حاجت نشتا زما په دروازو کې سر کیټی ته حاجت نشتا زه دنګ دروازې ساتمه خان ساتمه پیر نو زما ډیر مننه زما په دروازو کې سر کیټی ته حاجت نشتا زه دنګ دروازې ساتمه خان ساتمه پیر او ګران ته بيخي او شه ډالې کوم چې ته سوای چې دا سړی د کلی نه بهر کا ته سوای چې دا سړی د کلی نه بهر کا په د خو زه د خپل زړګي ودان ساتمه پیرا ګلاب ساتم ریده ساتم ریحان ساتمه پیرا ګلاب ساتم ریده ساتم ریحان ساتمه پیرا دانش م په لاسو کې ګلان ساتمه پیرا